بسم الله الرحمن الرحیم. د خوست ولایت په سپیره ولسوالۍ کې د څلورتیا پروژو چارې بشپړې او ګټه اخیستنې ته وسپارل شوې. د CDDO موسسې په همکارۍ او د افغانستان د ټولنیز ملاتړ معیشت پروګرام لخوا د خوست ولایت په سپیره ولسوالۍ کې څلورتیا پروژې پلې او ګټه اخیستنې ته وسپارل شوې. په دغه پروژو کې استنادي دیوالونه، پلونه، پلچکونه، کاریزونه او د اوبو کانالونو پاکول شامل وو. CDDO یا د خلکو په مشرۍ د بیا رغونې موسسې سره قرارداد شوی ده. په سپیره ولسوالۍ کې 1 کمیونټۍ چې د دې کمیونټۍ په چوکاټ کې به څلورتیا پروژې پلي کېدې. الحمدلله زموږ کارونه اوس په ختمېدو دي. په دغه څلورتیا پروژو کې په مختلفو سکتورونو کې ترانسپورټ کې، ایریګیشن یا بیارۍ کې، په نورو سکتورونو کې پروژې پلي شوي دي او د سره څنګ ته د چاپیریال ساتنې په برخه کې وټر شیټونه یا ګوړي چې موږ ورته وایو دا تقریبا په ټوله ولسوالۍ کې پلي شوي دي. علت دا ده چې موږ دغه برنامه چې CRLP یا د ټولنې د تقویې او معیشت برنامه ده، موږ څنګه کولی شو خلکو ته کار پیدا کړو. نو هغه ځای کې چې ساختماني اساسي پروژې کلو ضرورتونه نه وو، لیبر باید مصرف شوی، موږ په سپیرې په مختلفو برخو کې په وټر شیټونو نه کار کړی ده. د کومه پروژه چې دلته تکمیل شوې ده ګټه اخیستنې ته وسپارل شوه او 120 متره پایپ سکیم دی، 140 متره مکعبه یې ذخیره ده او 40 متره په طول یې پروټیکشن وال دی. په دې کې 204 کاریګر کار کړی دی. د سپیرې ولسوالۍ خلک د دغه پروژو له پلي کولو خوښ وو او له حکومتي چارواکو یې غوښتنه کوله چې دغه ولسوالۍ ته د لا توجه وکړي. د دغه سیمې اوسیدونکي وایي چې په تیرو 40 کلونو کې ورته هیڅ رغنیز کار نه دی ترسره شوی او نه هم په دغه ولسوالۍ کې معیاري روغتیایي مرکزونه او ښوونځي شتون لري. اولین پروژه دغه ده چې موږ ته تکمیل شوی ده. دغه نه موږ ډېره مننه کوو. نور دغه موږ 40 دغسې دارې نور لري که دا اوبه چې دغه دارې دي. دغه دارې موږ مخکې په پپې کې په ونه ته په پپې کې اوبه به وې. اوس یې موږ دغه نه ډېره مننه ده چې دا موږ ته ډانډ جوړې شي. په هره داره کې 40 دارې چې موږ نور لري دغسې دارې که دغه اوبه لري چې موږ ته دا تکمیل شي ورته هغه شي. دغه نه موږ ډېره مننه کوي چې دا موږ ته هغه شوه. موږ یو ډېره غوښتنه کلینیک یا مکتب دا غرنیزه منطقه ده، موږ ته نه کلینیک شته نه مکتب شته نه تعمیر نه ده. مکتب شته خو تعمیر نه ده جوړ، کلینیک خو بنیادي شته نه او ساحه لرو دو. موږ اولین پروژه دغه ده چې په دا ساحه کې د ظاهرشاه هغه نه یې له موږ ته جوړه شوې ده. ظاهرشاه یې وختې نه یې له موږ ته داسې کور په دا منطقه کې هېڅ کله نه و شوی. دا اولي کور دی چې موږ ته وشو. موږ کلینیک ته ضرورت لري، موږ مکتب ته ضرورت لري، موږ سړکو ته ضرورت لري، موږ صنعتي دولې ته ضرورت لري. موږ ته دا ډنډه جوړه شوه، دا 2 والې ته ضرورت لري. دغسې په دا شکل چې دا څومره اوبه ته وینئ دغه نه په نرې دارې کې ډېره اوبه دي. 40 دارې زه په دا رقم دایمو کوم، دایمو کایل، دایمو عزیزون مو همسیاتو همسیاوې ته یایو دا یې لري په دا وطن کې. په دا رقم ته موږ په 40 نرې دارې لري، ډانډې ته ضرورت لري، کلینیک ته ضرورت لري، سړکو ته ضرورت لري، خو مکتب تعمیر ته ضرورت لري. موږ مکتبونه نشته دی، سړی لوندې و د خنګ لوندې خلکو ته ورکوي. خو بله غوښتنه خصوصي غوښتنه همدغه ده د موږ د کوم د خلکو چې دا ډانډې موږ ته جوړې شوې، موږ ته صنعتي دولې نه نشته، ویولې نشته، په 2 طرفه موږ یولې دي. موږ دوی نه دا غوښتنه ده. سپیره ولسوالۍ د خوست ولایت یو له لرې پرتو ولسوالیو څخه ده چې خلک یې عایدات له غرونو څخه د جلغوزو او لرګیو څخه ترلاسه کوي.